هات مرتب برتبه بس تادو خانو شروع کو خلاف د معمول چې زکه بس په دې کې ختم شو تاسو ویل چې افغانستان باید د تړون لاسلیک کی ترڅو افغانستان امنیتی تړون امنیتی تضمین ترلاسه کی امنیتی تضمین خو زمون غټ سوال دی لاسته راځي دا تضمین څنګه راځي وګوره خپل ولسمشر ویلې چې بنګه زبنګ امنیت که تضمین شي بنګه حاضر یو چې دا تړون لاسلیک کو خبر اوس دلته ده چې د 2014 کال نه تر 2018 کال پورې په کال کې 4.1 میلیارد ډالر مرسته او د دې په ضبط کې دغه دومره قوتونه 4.1 میلیارد ډالر دا زموږ یوازې امنیتی قوتونو ته امنیتي ځواکونو ته د امریکا او د ناټو مرستې دي امریکا خپله باوج دیره چې کسلی بودجه لري دغه پیسې تعوت ورکړی افغانانو ته دې سره تجهیزات دې سره روزنه زموږ د ملي اردو او دې سره فضایي بیکاپ او دې سره نورې مرستې که تاسې خپل ملي ګټې یعنې د دغو ټولو شیانو د لاسته ورکولو نه یوازې په امنیتي تړون باندې د نه لاسلیک کېدو په خاطر خوشحاله کېږي نو که تاسې که هر عقل سلیمي په رهبري کې نو د دغسې مرستو چې څلور تقریبا 16 میلیارده ډالر نه پورته پیسې او دغه امکانات چې د لاسه ورکوي نو دا به د افغانستان څه ګټه ولري منګه داسې بحث کوو چې که داسې ونیشو نو امریکا به بیا وځي امریکا زمونږ په خاطر دلته ده او که د خپلو اهدافو په خاطر باندې که زمونږ په خاطر وي او د افغانانو په عشق کې دلته راغلي وي او غواړي چې مونږ وساتي او دا خبرې وي بیا خو کورې ودان مننه چې دا 4.1 میلیارده ډالر راکوي باید ورنه مننه وکړو او دا قبول وکړو ورسره هر څه ومنو او که د خپلو اهدافو دپاره راغلي او د هغې اهدافو قرباني مونږه دغه 4.1 میلیارد ډالرو کې تا ته اردو نه جوړیږي تا ته اردو نه جوړی د چش جوړی دا د ملیشي حالت دی تا ته تیاری نه درکوي تا ته درنه وسله نه درکوي دغه څو ورځې مخکې د ناټو د دفاع وزیرانو غونډه وه یعنې په ډېر څرګنده هلته به دغه بحث چې وشو خبره به شو خبره به یې دا کوله د ناټو مختلف قومندانانو د جنرال ډانفورډ نه نیولې تر نور پورې چې افغانستان د طالبانو په ضد د شورش په ضد یوې اردو ته ضرورت لري نو ستا تا ته داسې اردو نه جوړوي چې افغانستان د پاکستان په وړاندې د پاکستان د بریدونو په وړاندې حمایت کړي په کونړ باندې بریدونه کېږي په ګوشتي کې دغسې پیښې کېږي په قندار باندې دغسې کېږي د دې په مقابل کې امریکا حداقل یو دریز نه نیسي که دغه دریز مونږ ونه نیسي نو دغه کومکونه چې تاسو یادوئ دا به زموږ امنیت څه رقم تضمین کړي تاسې د دې را خراب سناریو باندې فکر وکړئ که واقعا لکه چې وویل شو دغه د امریکا د لویو ستراتیژیګانو یو برخې په هر صورت مونږه د هغه دپاره قربانیان یو که دا مرستې ترلاسه کړو که دا مرستې ترلاسه نه کړو د دې نه بد سناریو به هغه وي چې هم مرستې به نه وي او هم به مونږه د دې سناریو قربانیان یو که امریکایان یې دلته زه یو سوال کوم که امریکایان یې دلته یعنې یا خو بین تاسو داسې حالت فکر کوو چې امریکایان به مطلق وځي دا خبره داسې ده چې امریکایان غواړي په افغانستان کې دغه پوتنشیال خپل افغانانو ته ورکړي او جنګ افغاني کړي خپل تلفات څه د رضابي په برخه کې او څه د پیسو په برخه کې دغه کم کې او علت دا دی چې اوس یو امریکایي عسکر 5 میلیونه ډالره په کال کې مصرف لري دا ټول تنخواه نه خي دا ټول مصرف چې په دې باندې راځي د بیبې نه نیولی تر ټکټ د تیارو د چارو پورې 5 میلیونه ډالره دی دا د امریکا د اقتصاد دپاره ملامتوونکی دی صرف امریکایان که مونږ وغواړو که مونږ ونه غواړو متاسفانه دغسې حالت کیو او دا اوس سوال بیرته خپله ټیم د رهبري د افغانستان د حکومت ته راګرځي چې ولې دوی د اول نه دغسې په یو بیکاریزم باندې خپل دې دوستانو سره چلند ونه کړ چې هغه نه افغانستان خپل ګټې خپل منافع ترلاسه کړي وای لکه چې پاکستانیان تاسې وګورئ تر اوسه پورې پاکستانیان
خپل روابط بیرته امریکای سره نږدې کړ او امریکایان بیرته پاکستانیان بیرته غواړي چې د افغانستان قضیه انحصار یا هغه ابتکار بیا په خپل لاس کې واخلي او امریکایان هم تقریبا علایم داسې دي چې دې ته آماده شوي دي چې دغه خبره منلو دپاره یو بل شی باید موږ فرض کړو هغه ده چې امریکا حضور دلته صادقانه دی امریکا په دې جګړه کې صادقه ده امریکا رښتیا موږ سره کومک کول غواړي خو زمونږ نه اهلي سبب شو چې موږ د امریکا مرستې جذب نه کړو پاکستان جذب کړلی تاسو هم دې به ورستئ یقینا تاسو وګورئ په افغانستان کې کوم اوبه چې خپل افغانان درلودې د دومره منابعو څخه نو که تاسو په دې به ورستئ چې امریکا خو غوښتل دا کار وکړي خو موږ ونشول کولی بیا مخکې دا خبره تاسو ومنله چې امریکا دلته دغه ستر اهداف چې لري د هغې دپاره غواړي بحران ادامه پیدا کړي نو بیا دا خو په یو وخت کې نشي کېدلی چې امریکا صادقه مي او ناصادقه مي خبره داسې ده چې دا ټول هغه وریانتونه دي چې امریکا یې ازبه وي یعنې دغه اوسنی خراب سناریو دا هم امریکا یو آپشن لري چې که داسې وشي امریکایان به څه شی کوي چې هغه سې وشي امریکایان به څه شی کوي دا ټول یعنې زه داسې فکر کوم لکه چې وویل شو ټول شیان کنټرول دي زه په دې عقیده یم چې تر اوسه پورې یو خو هغه مقاومتونه دي چې د طالبانو دخواره یو تعداد دغسې به وي چې هغوی هم شاید چې ناخداگاهانه په دې لاره روانو چې ګویا دوی د اسلام دپاره جهاد کوي ناخداگاهانه زه وایم دا خبره ځکه د دوی اصل بنیاد د ساړه جنګ څخه د 2015 کاله تر 2019 کاله پورې که تاسې دغه جنبشونه د امریکا استازی درځي اطمان صاحب د امریکا د صداقت دغه حال دی ښه چې د امریکا استازی درځي افغانستان او پاکستان ته د طالبانو شرایط جیب کړي د افغانستان حکومت ته هم وایي چې طالبان دا شرایط لري او ځي پاکستان ته هم وایي چې دا شرایط لري یقینا چې دوی د دوی خپل کسان دي با ارز طالبان هم زده خپل کسان دي یقینا او بیا د افغانستان خوالی ته راغلي ارز زما دا و چې که تاسې دغه 1945 کال تر 1990 کال د ساړه جنګ مرحله وګوري خپل امریکایانو د عرب د چپ ناسیونالیزم پر ضد دغه اخوان المسلمین د مصر نه شروع کړ د ناصر پر ضد بیا بغسې حزب الله جوړ کړو بیا بغسې حواس جوړ کړو په لبنان کې بیا بغسې تاسې اوس وګورئ چې هغه د عربه پسرلی راوسته په لیبیا او په تونس او په مصر کې دا اوس وګورئ چې په سوریه کې څه روان ده جنرال ضیاءالحق پاکستان ته راوسته اوس چې نواز شریف قدرت ورساوه نواز شریف هغه څوک دی چې د جنرال ضیاءالحق په راشه قدم باندې روان بیخي بیخي سمه ده مننه بدر صاحب افغانستان څه وکړي یعنی څه چې په ګډه مغوږی نو نه یعنی افغانستان دغه تړون په کولو باندې دغه تضمین ترلاسه کولی شي امنیتي تضمین کنه چې د افغانستان امنیت تضمین شي امنیتي تړون باندې ګوره دلته موږ سره څو انتخاب وي څو آپشن وي کنه فرق نه کوي موږ دا کړی اوس موږ سره څنګه چې اتمر صاحب موږ سره یو آپشن دی ازبکستان زمونږ یو ښه مثال دی ګاونډي هیواد هم دی ډېر شیانو کې مشترکات هم لرو موږ هغې سره څو آپشن نه وو د دغه دولتونه چې د اتحاد جمهوري شوروي نه بیل شوي زمونږ همکیش دي هم مذهب خلک دي ګاونډیان هم دي دوی نه اوله کس چې د امریکې سره دوستي د لاس وګوت کړي دغه ازبکستان اسلام کریموف ډېر لنډ بیا دی سیده صافه وکړو رجوع وکړو داسې رجوع وکړو چې نور هغه تر څه ورنغې ځکه دې سره آپشنونه استحکام سیاسي وو یو حد پورې تورم پولي وو یو حد پورې خپله داخلي تولیدات ګزاره کېده سرحدونه ستر مشکل نه درلود دي سړی اوس مونږ دونه یو هم نه لرو دلته مونږ سره نور ګوزینه شته نه مونږ پوهیږو چې دې ډېر مسایل ډېر خطرات دي وجود لري پوهیږو چې دې کې تقریبا د کچېرې هغوی شوم اهداف چې منطقه او نړۍ په سبب باندې روان دي امکان دی دې ډګر مونږ ګرځېدلی یو که دوی خپل دغه کې نیم تام لاس پیدا کړي نو امکان دی مونږ نابود شو دلته ډېر مسایل شته دي اما مونږ سره نور ګوزینه شته نه کچېرې احیانا مونږ د امریکې نه مخ واړو مونږ سره دا ګوزینه نه مونږ سره دا ګوزینه ده چې تترون نه ځکو بلکې ورته ویو چې امنیتي ستراتیژیک تړون باندې بیرته د سره لیدل نه کوو ځکه چې زه امنیتي تړون او ستراتیژیک تړون په دې خطر تاسو لري مزه کوم چې حداقل
زما دغه یو دوه درې شرایط پوره شي، زما امنیت تضمین شي، او ما باندې بل څوک برید نشي کولی. که هغه هم نه کېږي نو بیا نو فایده څه؟ بیا خو ته څه کوې؟ بیا بیا د هغې نه هم د یو استعماري هېواد په توګه دلته به یعنی هغه مشروعیت چې تا نه په کار لري په دې د تړون په واسطه باندې، نو بیا هغه ورته ولې ورکو؟ ګوره، موږ هغه دپاره استدلال داسې استدلال درلودلی چې اقرن خپل ملت ته قانع کړو، دغه بیا هم صحیح وو. ګمان کوم که دغه ځای کې دغه زموږ موجوده حکومت ټینګ هم شي نو فایده په دې نه کوي. لس کاله ته په دې ونه توانې چې د سړی قانع کړي، دولس کاله قانع نه شکرې ته امریکا. اوس دغه د څلوېښت نه دېرش هفتو کې څه قانع کې هغه سوال په دې خاطر نه دی چې داسې نه ده چې کوم فیصله نه تفاهم یا سوء تفاهم د افغانستان او امریکا ترمنځ موجود دی او افغانستان خپل دلایل وایي او امریکا په هغې باندې قانع شي او یا نه شي. د امریکا اهداف دي د خپلو اهدافو لپاره دغلته پاتې کېدل غواړي او د هغې پاتې کېدلو لپاره د دغې تړون د لارې نه یو مشروعیت غواړي. موږ دا د امریکا اهداف دي کوم مخکې بس شل تاسو ټولې ویلې، موږ ویو چې صحیح ده ته دلته پاتې کېږي، دلته سیمې کې اهداف لري، که پارچا ضد باندې اهداف لري، که هر څه کې، لیکن دلته یې په افغانستان کې د افغانستان دغه غوښتنې دي چې حد اقل موږ د دغه شر نه وساتي. افغانستان په دې باندې ټینګار وکړي که نه؟ باید په دغه باندې چې دا زما شرایط دي په دې ټینګار وکړي باید که نه؟ ښه ډیپلومات هغه ده چې د بمبست ته ونرسېږي، یو تړلې لار ته ونرسېږي. ښه ډیپلومات هغه دی خبرو لار به پرانیستې پرېږدي، نو ګمان کوم چې ټول ښه مذاکره هغه مذاکره کوي. تفاهم نه کېږي نو بیا دروازه بنده هم نه شي. که چېرې موږ همداسې ټینګ وو چې موږ دا نه کوو نه کوو نه کوو، که چېرې هغه طرفته هغه معمولي دیکه ورکړي چې موږ تنف وي ته سکل کسر بودجې لرو نه ورکوو، نو بیا څه کېږي؟ متقابل د موږ وګورو دا مشکل لرو موږ، ځکه زموږ خو پنځه نه فیصد نه شته نه اتیا فیصد، خو زموږ خلکو باندې موږ بوج روان یو. که نه د لس کالو دولس کالو کې که چېرې منیجمنت صحیح شوی، امکان دی موږ ډېر څه دغه ترلاسه کولی شو. منطقوي غټ طاقتونه یو پنځه لس فیصد به دوی سهم کېدای شو. اوسه پورې چین نه والله، روسیه نه والله، هند پورې د کوم هېوادونه چې د مطرح دي، یا پاکستان یا ایران سره جمګه، دوی اوسه پورې د افغانستان بیا جوړولو کې پنځه فیصد د خلکو علاقه مندي هم نه شته، تاثیرات هم دلته شته دي. بس نه شته، نو زموږ یګانه تکیهګه ګارنټي نړیوال د حضور دی. نړیوال حضور موږ معمولي یو نقطه کې شمالی کی مزار کی خلق مظاہرے کی اما غزن خلق امدا کی چمنگ بچی امدا لار شال دبی بی نتوی کی دا یو خمسال دی داخلي سټراکچر لنګانه شو ګورو ملي وحدت دی بل خو ته شو ګورو زمونږ اردو زیه مال جنګم کې یو هدف پوري بس خو نه دی ګمان کوم دی هته نه رسیدل چې مونږ اشغال شو بل دریم خبره ده امریکا دل تګرا تګ خبره نه دی دا مینه سو واقعیت اجتماعي دا مونږ په پزیرښت کې دا امریکا زمونږ افغانستان کې داخل کې دي څه خبره کوو بار نه راته خبره نه کوي مونږ په تر اوسه یعنی یو ایر نه خبره کوو ک مونږ دا تړون ونی کو نو امریکا به کډه بار کی کډه بار بار کډه بار یو تقریبا کی زیو لند هغه وایي چې مونږ وخت خپل کی ګمان کوم ګوره یو هغه امریکا د شبیرون راتک د پاره بیا دلته څو مودې پاتې کېدو دپاره بیا هغه نه پس مشورې دپاره تا نه کومه غواړي یو هغه امریکا دی که هغه سیونه بل چانس و موږ سره بل موږ لهجه استعمال کړی وي یو هغه امریکا دی مخکې راغلی دی هغه نه وروسته کابینه جوړ شوی دی د کابینې باندې هم تقریبا بیرون کې یو غسل تعمیر ورکول شوی دی چې دا کم یو وزیر کم یو وزیر نه شي نو دلته څوک دلته چې یو ځله اکسپایر شي نو هغه تیښتې دپاره بیا هم هغه ځای ګوري نو ته دغسې حالت کې څنګه کولی شي چې امریکا سره دغه وکړي امریکا دلته ستا حضور کې دی ستا د تقریبا هر اوقاتو کې صحیح دی پالیسي کې فرق به وي وینه هم توی کومک هم کوي پیسې هم ورکوي داسې حالت کې که چېرې معمولي دوی لاس کش شي نو امکان د نظام ړنګ نه شي دلته دغه خطر دی امریکا دا خطر منلی شي چې خپل لاس دونه کش کړي چې دلته نظام ړنګ شي که نه تحلیل د امریکا له لوی هدف سره تړلی نه وي موږ خپل د خبرو په سر کې چې څه وایي د جملو په اخر کې ردوو که امریکایان افغان امنیتي ځواکونه پیاوړي غواړي او غواړي مرسته ورسره وکړي او بیا وایو چې طالبان د امریکایان خلک دي څه معنی لري خپله متضادې خبرې دي زه همدا وایم چې په طالبانو کې امریکایان کسان لري ورسره مرسته کوي
او تر یو بریده غوړی ملي اردو سره مرسته وکړي پورانه ته یو بریده پوری ځکه چې جګړه دوام وکړي دا د دوړو طرفو توازن وساتي دونه ژوندۍ وساتي یو بل سره ځکه زه باور لرم چې امریکا په افغانستان کې د نامنې دوام غوړي جګړې دوام غوړي یعنی کزمو د امریکا د افغانستان سره مرسته یا په افغانستان کې دوی هر ګام له لوی اهداف سره ونه تړو یعنی خپل خبرې زموږ تناقض پیدا کوي د پاکستان سره د امریکا د مرستې او همکارۍ خبره وشوه راځي حساب وکړو چې پاکستان د امریکا همکارۍ چیرته بوتللو خپل بدر صاحب خبرې پرې وکړي په تفصیل سره پاکستان د خپل تاسیس د تاریخ نه تر اوسه پورې په تر ټولو بد حالت کې دی او له دې امله په تر ټولو بد حالت کې دی چې له امریکې سره همکاري کړي له امریکې سره ملګري کړي هغه پاوڅ چې د پاکستان خلکو به یعنی یو ډېر زیات ورته درناوی لري تقدس تر بریده پورې پاللو د پاکستان پولیس کې منفور ترين پاوز دی اوس تاسو لاړئ او کوي موږ د پنجاب د حکومت خبره کو پنجاب ته چې تاسو لاړئ د موږ د افریقي د غربت په اړه ورېدلې تاسو به د افریقي د غربت حالت په پنجاب کې احساس کړئ د برېښنا مسله خو پاکستان کې برېښنا اساسي مسله یوازې په فیصل آباد کې په یو میاشت کې 50 لوی کارخانه تړل شوې د برېښنا نشتوالي له امله د امریکا همکارۍ پاکستان په ځمکه ویش در بدري کړ تباہ ورباندې پاکستان دلته سوال ده دلته ځواک سره زموږ مسلې مسلې ته چې موږ نه نشو ویل باید قبول کړو د افغانستان مسلې ته لومړی خو حقوقي لحاظ افغانستان است یعنی اشغال دی د ځما خبرم نه د خپل ولسمشر وای په ډیر واضح ټکي یو ځل نه په تکرار وای د تړون حقوقي مشروعیت باندې هیڅ بحث نه دی پکار دی مستعمرات تړون لا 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 استعمارګر سره سمانه لري دا بس وتلې دی ګوري ها یو خبره ده پدې کې یو فرق شته چې امریکا راغله افغانستان یعنی په دغه سي حالت کې چې دلته هیڅ دولت نه راغله افغانستان ونیو درسته ده لیکن بل اخره د خدماتو ادارې رايد لپاره یو دولت به جوړ شي او دغه دولت یو وظیفه ده چې بل اخره افغانستان د استقلال مرحله ته ورسي یعنی منګه استقلال پر معنی باندې چې په اقتصادي لحاظ هم په دغه نو هغه خواته رواني کغه حالت کې نه د دولت یو وظیفه ده چې هغه خواته لاړ شو نو مطلق باید د دې دغه اداره باید مشروعیت خپل خلکو نه وخت راځي ونه خپل خلکو د امبر د ځواک سره راځم دغه خبره د ایرو سونه ده چې ځواک سره راځي د غرمان ته ورسېد افغانستان کې خپلواک هواد بکنه غوړم یو خپلواک دولت دی یو پیاوړی ملي اردو ده پولیس لري امنیت لري ثبات لري فکر نه کوي چې ستا خپلواکي ستا پیوړی پاوڅ پولیس د امریکا د هدف وړاندې کړی هغه ته در رسیدو له خبره کوم بس موږ یو خاطر اجازه راکړئ تاسو اجازه راکړئ لطفا کنه هغه ته نه رسیدلې کاشکې هغه مرحلې ته ورسیږو موږ وایو چې افغانستان باید کوشش وکړي چې هغه خواته لاړ شي د امنیتي تړون امضا کول او نه امضا کول دومدغه هدف ته دومدغه لور ته در رسیدو لپاره په اصطلاح دغه ټکی چې امضای کو د مرسته کوي موږ سره کنه اوس دلته بس دا چې امضای نکو هر څه سقوط کوي دغه یې رښتا کنه نه زما باور نه چې هر څه سقوط کوي لومړی خدای چې اغه هدف چې موږ غواړو ورته ورسیږو کوم چې ته یادوي د امریکا په وړاندې خنډ پیدا کوي عملی خنډ پیدا کوي ستا پیوړی پاوز د امریکا په وړاندې خنډ پیدا کوي امریکا ول ستا پاوز پیوړی کړی خو کته پیوړی پاوز د امریکا په کڼړ کې ستا په کور ستا مشمون نشي وژلای ستا په خاوره د پاکستان بریدونه نشي کېدلای خدای خدای امریکای د ګټو خلاف کارونه دی ولې امریکا د خپل ګټو خلاف یې ستا پاوز وروزی ولې دلته پیوړی دولت چې د امریکا د لاسونه مخاوني سي ته خدای امریکا د هدف خلاف خبره د امریکا ول دا کار وکړي یعنی یو داسې یو قوت چې ټول نړۍ اداره کوي څنګه دغه سې یو احمقانه کار وکړي راځم دې مسلې ته چې ګوري تیر ورځ ما یو مقاله لوسته دی یو غربي تحقیق مقاله په دار یو طالب په وژلو وي 50 میلیون ډالر مصرف راغلی امریکا په افغانستان کې د اټکل لمخې 0 میلیارډ ډالر لګولې دي په داسې حال کې چې د امریکا ټوله کلنۍ بودیجه 3.5 میلیارډ ډالر ده یعنی د امریکا د کلنۍ بودیجه تقریبا 3/4 راځي د دریسل سو یو برخه راځي دومره لوی پنګونه افغانستان کې کړي په جګړه باندې البته لوی برخه په جګړه باندې ده اوس د لپاره چې یو کس زموږ یو لسمشر هغه ور سره یو کاغذ لسلیک نکړي امریکا به بس کمبل ټول کړی دینه به دینه ونه لوي دا زما لپاره چې امریکا په سیمه کې هداف لري زش زما باور ده چې د افغانستان لاري د افغانستان لاري په سیمه کې د پاکستان په وړاندې د منځنۍ اسیا په وړاندې د چین په وړاندې
چې امریکا کوم اهداف لري هغه هیڅکله نه پرېږدي دلته په ټوله جنوبي آسیا کې په جنوبي آسیا کې په په دغه سیمه کې امریکا په ټوله نړۍ کې اډین لري په دغه سیمه کې دومره پیاوړی اډین نه درلودي اړتیا ده چې دلته اډې ولري دلته نفوذ ولري کار وکړي چین له اقتصادي اړخه محدود کړي روسیې ته په منځنۍ آسیا کې سرخوږی پیدا کړي په پاکستان کې ستر اسلامي هیواد کې چې لوی برخه نفوس یې امریکایي ضد احساسات لري په هغه خپل کنټرول یعنی افغانستان باید دینه ونیږي چې په خپلو شرایطو باید ټینګار وکړي ګوره مثلا څه ده زما باور څه دی که موږ نه زه مطلق د نه طرفدار یم که نه وایو څه کولی شو که نه وایو هغه یو مصنوعي مشروعیت چې اوس هم ورکړی یعنی امریکا دلته مشروعیت لري حضور یې دا له منځه وړی اما ذهنیت پوهیږي چې امریکا زموږ سره څه کوي امریکا زموږ په وړاندې پاکستان ملاتړ کوي زموږ په کورونو بریدونه کوي حتی له هغه کسانو سره چې د امریکې په ښکاره د امریکې په ضد جګړه کوي له هغو سره امریکایان مرسته کوي موږ وژنې یعنی امریکا په هر طرف کې ده په حکومت کې ده له پاکستان سره ده له طالب سره ده له بل وسلوال سره ده له جنګ سالار سره ده حتی له ګونګو او مرموزو وژنو کې امریکا کې خلکو ته دا ذهنیت معلومیږي چې د امریکا هدف څه دی په سیمه کې په افغانستان کې خلک به پوه شي چې زما دوست څوک زما دښمن څوک زما اصلي ستونزه څه ده نو او امریکا ته باندې دغسې حالت به نه غواړي چې دغسې حالت لاشي زموږ د انکاتونو چې نو افغانستان باید په خپل شرایطو باندې ټینګار وکړي زه د دې ډیر نه چې ما نه تختی دایره دونه مواجه نه ده ادم صاحب تاسو ډیر کارسې صاحب غواړي چې زاره بلی قهروا جوړ کړي ډیر بلی قهروا جوړیږي په دې شپه وبښت کې ځکه اسناد و شواهد باید باید دو خودل چی دیخ پلا دی سیایی دا پا بوجویو بیشبارا پیسی خپلا دی اعتراف کرد دا اعتراس کردی اوست تو اغا بلی دا اغا بلی شخصی نه اجازه رکی نه گوره دا بیخی بیل باست نه اغا قهرمان اربانی کی قهرمانی تا پرسیگی نرسیگی دا اغا پیسی چنگوی چنگنوی اجازه رکی متاسفانه دغه پیسې راغلل په افغانستان کې ټولو اخیستې دي ډېر یعنی هغه بیل بس دی بده ده شرم زیاده افغانستان ته چې استخباراتي پیسې راځي او هغه په افغانستان کې ټول اخلي دلته سیاسي ګوندونو مخستې ټول اخیستې هغه بیل بس دی هغه بیل بس دی لیکن دا دلیل کېدی نشي چې رئیس جمهور دی د افغانستان د ګټو نه او د دغسې یعنی په پټو سترګو دی د امریکا ټول هغه شرایط چې افغانستان بیا لسیزي د امریکا په خو ته وغورځي هغه شرایط دې ومني افغانستان حق لري چې په خپلو شرایطو ټینګار وکړي ګورئ دا تصویب یوازې د ولسمشر وظیفه نه دی که دی ډېر تشویش لري دغه د یو ریفرنډم ته واچوي د خلکو نه د نظر پوښتنه وکړي چې دغه امنیتي تړون په دې باندې کارپوهان کېدي په دې باندې متخصصین کېدي په دې باندې خلکو سره مشوره وشي چې دغه امنیتي تړون زموږ په ګټه دی یا زموږ په تاوان دی او که دا غواړي چې د دې خبرې نه ځان ته یو ریکلام جوړ کړي د خپل شخصیت دپاره دا په غلطه روان دی او زه داسې فکر کوم تاسې د امریکا پیسې همدا اوس وګورئ په ټولو ځایونو کې زه د امریکا نه دفاع نه کوم لکه چې ویدي صاحب ویلی اوس هم امریکا د اشغال دپاره دلته دي زه دا خبره څو ځلې ما کړی او دا خبره زه کوم ولیکن راځئ چې تاسو وګورئ دغه ټول بنګه چې دا کار کوو دغه پیسې د امریکایان دي متاسفانه فقط یو فرق لري اتمر صاحب یو دغه نظر دی چې عمدې غلامۍ حالت ته ادامه ورکوي او پریده نو بیا نو امریکا پریده چې خپل لوبه هر څه کوي بس فقط موږ ته د سو پیسې راځي موږ به خوشاله پهلوان زنده خوشاس یا د پهلوان زنده خوشاس حالت ته ادامه او یا دا چې راځي د یو ملت په توګه د حالت نه اوس ورکه خبره دلته ده چې رهبری کې ما د احساس موجود وای چې په هغه شرایط باندې د غوړستې راغل و افغانستان ته با څو ځلې د ستاسې تلویزیون د وایلې په کتاب کې ما لوستې دي زه نه غواړم دغه سړي ډوم واخلم ځکه ډېر ما ویلې دي چې دې ته امریکایانو پیسې کول کړې په ویز باندې د دې د قد نه پورته وو او د دې خوله د خندا نه
ټولې د داسې هغه زبنګ رهبران دي هغه زبنګ په دغه دولت کې په دغه ټیم کې موجود دي یعنی تاسو فکر کړئ نه مونږ ته شي ویو نه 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 بس زبېره خبره تکراروم دغه حالت دوام د پر بیت راځي نشو چې اون دغه کسان چې ډالر په مخه لګدي بالکل مشخص کو خپل دی په راځي خلکو سره په یو توافق راځي مانا مانا زمونږ درست نو بیا پاس لګره درست نه نه یعنی یعنی هر کار باید په خپل وخت کې وشي اوس د امنیتی تړون او د امریکا سره د اړیکو خبره ده داسې مونږ نشو کولی چې راځه اول ځان هر څه زموږ خپل مشکلات چې حل شول بیا به امریکا سره خبره کوو هر کار باید په خپل مناسب وخت کې وشي ډیره زیاته مننه زمونږ وخت پای ته رسیدلی که نه یو بله موضوع چې ما غوښتل ورباندې بحث وکړم هغه ده چې د امریکا د سیاستونو په نتیجه کې خو بنسټپالنه افراطیت په سیمه کې په ذهنونو کې رو رو ځغلی ځغلیدلی دی بلاخره امریکا ته به رښتیا دا قابل د کنټرول شي که نه سبا ته خو متاسفانه اوس وخت نشته چې په دې موضوع بحث وکړو بیا به په دې باندې بل بحث ونیسو راتلونکي بحث پورې په خدای سپارو الله مو مل دا خبرونه د افغان ملي بانک لخوا تاسو ته خبره شوه.